عمرها سنجل جوري انا كنت كم زينة. نزل عندنا اوه ما شاء الله، سونا مدرب لندن كوشوا. تجوتي ثم مرزو في أمريكا، أنا خبريكم في أمريكا أمريكا كيما خطيخة زمان اللي بيت أقولي ده دو كارود بيرد ده تشت جولد شاندي ده طبعا هذا وفلوس. ها فريق مرة نتابع فيه تتابع على كارير خان دي قولي من دي جمهور ليه خوش على دي. خو خبره دی وکړه کنه او افغانستان کې کوم ځای وروره؟ زه خو دې ننګار ما واه اګانا درځي ده ننګار، یو ګانا مې ډېره خوښه ده. کم یو انیګار نیګار کې یو ګانا راتله ها ها ډېره ښکلې ده. یو سنگ او مره زه سنگل یم، بالکل سنگل یم. وعده کوم د خلکو وعدو کو زه دلته ناست یم. زمنن بس الکرمه مې ګوتمه خو غټه جوړه کړې زمو وعده کوم خا عليك يا تخمير خان شنو كوري دي ديال شي بخور لوبيا مخور ويستاسو دا لوبيا ديرا خو خي كان خسرو دار سبيني دوتا دي كوم جي دي بوتون خاي عليك سندرة درزي خكولي يو سندرة راتو يا كان چا دتي دي تام دي مالف قتل تام زمالف قتل سنگا مړه یو کان وایه ما ستا لیپ نه دی کتل، یو ګانه درځي نو راته ووایه خو ګانه به سلام درته ویم خو ته به هم راته وایه په دواړو سترګو زما دا ډبله وه ستا خوښ یم زه به درته ووایم. ته شعور وکړه جان چاته شمه زه سيدا زما واز نه دی ښکلې سلام کنه يا مورې ماما يا چې ښکلې نه ده دي جلي بس كانو ښکلې ښکلې شابه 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 سپینې سپورې سندرې ګوره ورته ځان سپینې نیمه سپورې راځي نیمه ای سندر راځي زه به درته ووایم یا نیمه چې ای څه راځي درسي وم دا لیکه ما ته ډا لیکه زه دا دې ګلالي ته ډا دی وای چې سپینا سپګمې وای له شته و چې ته وینا ګونګې شي ولي نه وای خانون نو نه نه نو خان دا مکنه نو خان دا مکنه نو په سیریس کې په خو غواز غان وای تا خو ما ته په خندا کې غان وای دا تورې زوی خو سيدا خو بيه په ډزار کې وای خو بيه ده ته دوسانه شیشه جوس وټاکته جوس شیشه وټکاوې کنه یې خلکو شیشه وټکاوې کنه درکم یو سکونه سپینه سپوږمۍ ویله شته بچې ته وینه ګونګې شي ولې نه وایي خالونه نور ماته نه ځي مالک خپله ګانې نه راځي ته خو وایې مالم کنه ګانې وی دا بودکی بودکی چی خکاری دا زما دا جانان کور ده تو ما دا دسی مگوره تانه یادو ملاله فولو بیک راک یه را گای استاسو ماله سکر دیچه فولو بیک در کمو سپوری شیشه نا تکه فولو بیک راک شیشه لگو تکه یار دا گا سیخا لیک دیکن امیران کار رای زما بروتا دا گا سیخا لیک دیکن شیشه را کئی و علی کچه ما دنو گتو لکسم دانس در بانی کن علی شاہ ویلکم دا کم علی شاہ چه سوکو می سلام می ورتاو کن زه په امریکا کې یم ګای زه په امریکا نه خبرې کوم یاره زه په پاکستان کې ناست یم پاکستان کې کوم دی زه د اسلام آباد یم ماشاءالله د اسلام او یم د مردان وا زموږ ځان له جبه او چشمه او بوله نه شي پاسې دي نو زه به تاته سندره سوم ته خو وایه کنه مړې د زه خوانم نه کوي یه وړکې داسې راته مګورې او ورکی دا سره تم غور غره وب دلم پتا مانچا ډیر مننه د انسان اخلاق په کار دی کنه بالکل دا نه هم چې انسان دی خولي او ډینګ کنه ته غره پلندن کې او زه په پاکستان کې په کار چې زه پلندن کې مو ته پاکستان کې سونه خون به کړې ور دی پاکستان
قربة باكي قد كانوا ايه؟ تشغلوا با بروكي ثانك يو ده تشار مشتو دوستانه يسلم ميجو عليه وغط غرام ما يقول يسرو تا سرو دا سرو على حق غط ما يقول كان شي خلقو تا فتوري غلالين ده غلالين ده يا خدايا باكا بغير ده جيم ني رولي خرولي ضرورة سيئة الله ده خوشالك ده وكان انا تكوى ده مسافر وانا هو ليه وانا كده قربانش من سره خموري مخاندي دا دراغي دا دراغي دراباب جي دراباب شتني السلام عليكم راغي راغي غوري ورد جي تاسو وختي وای او تختی دی زه تختي دور موبایل مې بنشو ها ليكا ما خو کو تختی دا او لك سرا شنو او سرا يلا جيم ستارت كاكنا خا ما سره جي هيسرو دي هيسرو نه به یریږي هيسرو څه په دې یو بالټي وباړم د سره ما چیلنج دی خو چې تاسو ما لږ سپورټ وکړو یو 5000 پورې لړې نو دوا به درته وکړم احمد جانسي زي به ویلکم سیب سي به درس ویلکم ورشه ټیګر دراولې ما سره د احمد دغه شو زي کوشش دغه هيسرو ویلکم هيسرو ورونو راته تیپ لکه تیپ ناست کوي کا تر تیپ به اے بچی زد خان ویلکم اے زد خان رونو ویلکم ویلکم احمد شو زي رونو گایز ویلکم تیپ تیپ کوي دا ډیر دره تیپ پاتان کما سره دا کی تو دشه دشه خبر کی زما خبره خو اوره زه اوس راغم بورډ مې کورو کو غونډه ده څه پېښو دا لکه ته د خبره پیښور کو نه اه په خاورې زکه ما ستاد د پښتون ما ته پته چې دا خو پیښورې دي ورته سوال ته فون نه زه دا مردانی قاعده مردانه ته صدا دا چل کې څه چل کې انا علوم دي اری بابستن ویلکم شو گایز ویلکم شو زيت گایز اني خفا يم زيت اني خفا ولي مقسمني ولي ياري ما زيرو را ولي خفا يرورا ما انا غن رورا گایز ولي دلته خفا بدون يرورا یو خلیل قسم دې چې زړه غړو شوی نه نش تيب گایز تيب دو وګي بجې رورا ست نه ما یان شته نه سپو شته نه ډبل ټیپ شته زړه مراله حق کو تيب تيب قوي ولا امر زيرو را دوراني مننه جي ډیر خپه کیږم کنه ډیر ټیپ زیات ټیپ خپه وکي کیږم ټیپ ټیپ ونو ټیپ ټیپ د منځ دوره ویلکم خپل سوونه د ګران کوم چاکلیټ ستاند په نه سره کوم ویلکم اجي نه څه کې دا څه غبارې ماته ګای سپورټ خو مې کوي کنه څومره ګفټینګ درته وکم یاره چې سونه د زړه یو لز زر راته وکړه چې خوشاله شي انسان دا زړه ډیر خپه کیږي خوشاله نه کوي ذرا باب ٹانکی تا وہ رخان دی اور اور تیز دا ما سم گران من مان گو سو کا مارا نیم خبر دا جانی تیس تاوا لیول جو تیز دی جانی گیم باو کو ورے نا یار جانی دس دبا کے آو دس کے میں واو پورا کا دس جان کے میں دیشا پورا کا مارا لب اولی یو جی آئی دیشیون براو علی لب مارا یو راو علی مارا دی راو علی راو علی دا ما دا از ملکی ما تا نستی کنا دا خلو بدلی بندی ای مر زین ور قسم دې کټه ګر را غو بیره سره ډیره خبرې نو زه صافی راخی جون کنه دنه پس د صافی هوا आवाज وره د افغانستان دی یره په आवाज کې کم جادي دا غانه چې وینو دا زړه را لوري قسم په خوده ډیر را باندې ګران دي اما هو ډیر ګران دي نور مې ماته پور ویلي و علیکم سلام ما درته و ټیپ ټیپ کوي نو او اواز مو سم سم نه درته اواز کې ستنه جن صدا ما ته ما ته کوم دي چې ما یې رولې دا نه نصیب مشته زه ته رولې چې ما ته پته ولې ټیپ صدا ټیپ م راته یې نه درته رولې اوی مو دې ما خپي او یا زادي ویلکم عجز ملنګا اكون نمبر کې نه پسې چې هغه ما زه اكون نمبر 4 نه ورکم ما ته چې سپورت کوي زه ما پیسې نه دي دا چې ما ته دلته راغلی ته سپورت دبل خپل ما ته غوړي زما ته چې ولا علي خبره کول علي اے ګول علي وا زما ته چې مونږ لري خپل درنو دبل سپکا کتاب ادا سرکینا وا درا سرکینا ادنان را پوزا ته ما ته گیفتینګ په واده کې دا څه هما ته هم خلک شل شي ضرر ولې بغیر دا واده د لاله ما نه پد نه راکړه
زړه دې نو منظر راته ورا وکړه. زنده باد لوف یو مار ادنان جار دیشا نوکا مار ادنان ادنان میرے بچے یو ناس نہیں ادنان یو لگتا موسکو تم کلاب دنیا پڑولے کے میرا جار دن دیشا مار ادنان دا گورا ایمان غد زیر او ورا مائی کی لوف یو مار ادنان لوف یو جار دیشا روز با غن مختور یا خواه گل دل تیب زما دا مخش تاسو پلاس کرده څنګه زما په لاس کې دی زما او د عدنان په لاس کې دی جار دې مار شم دا عدنان رباب تانکی دا رباب تانکی ما دا خبرې کې نه ډول کیا ډېر خبرې باندې کې ډول کې زنه ما ستنه تا ګورا دا رباب ستنه تا ګورا ما سره خبرې تا بارو کوز دا تا باندې د نوم نن شپو د کې غم تا باندې یو نوم از دا کوم عدنان لید به نه خرابې جانې پلی کې به ودا 1000 دې کړه 1000 مانی پرشمنت دی جانی لیډ بنا خرابې احمد زئی روړه 1000 پلی کوي ف ب 1000 څه سره پنیشمنت نه لګوم دا ټټو په سور وتړ بچي نو په سور لګي یو چې نه څونه اداګانې دي دي ځالې دا مې څونه غوا چې ما وګټل پتا به یو بالټي وبو میا ساته ये दा प्रेचर गोले रखो दा पीजी प्रे आउट कर दो टेप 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 अवल बदी वे रे वे मारा मुंगरा सपाता वा पसुमा ने पनिशमेंट पतिन के साफी वेलकम शो पतिन के सही ना शेरियार वेलकम ब्रोकन वेलकम दोनों रामाचे टेप टेप का वही रामाचे टेप टेप ټیپ ټیپ ډبل کې به ولې ها ټیپ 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 ایستا غوښنه کوم څه زه کونه ته غوښمه پرې زه دلته کور څه پاکوم ټول کور دلته څه کړی دی وای شي دلته نو کوم نشې پېټن ځم ها ما ته خو ته خو ګرځې نو ته جارو وهې کنه دوی څه دي کا هغه څه وره وی دا هو سم ته څنګه دا واز دلان نکړه کیس بابا ویلکم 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 ټیپ ټیپ پس ګان دما تا پوت کې پتین کې پنیشمنت دی ګایز راشه رونو ای مځه ورو را ډبل کې به ور ډبل کې جانې وعلیکم السلام وعلیکم السلام نو لا غټ میسج مې دی ګرځو چې زړه جواب نشم درته ډبل کې به پر کې شریار یو ګل را راکې مځه ورو یو مړ مې شرم نه پدې درې جانې یو ګل را راکې یو ګل را راکې زه ګیم ماته نشته کنه نشته کنه رونه مې نشته کنه ګټه جان زه ویلکم شو پټین کې دی ګایز پټین کې په دې لیک مو بالټي ټولټر راکې مې زه ورو ډبر ورو په دې بالټي ورغړم ګایز یا ولا سر کټه اوري جان نو ویلکم اوري جان ویلکم سر ولا کټه کوم یو بوت یو کس را کې رونه یو کس یو بل دا ګولې راکې یو منټله یو کس یو ګل را راګیرونو ډبل مس کاوی کنا فرید خان ویلکم یو کس یو علیکم السلام علیکم السلام کیف الحالک الحمدلله زین یو کس یو مطلب ورځی پای کنا گایز تولی وانی دا ګل جنو دې دې څه زلی او څه وا د پلی کا جانی افتخار ورو او څه پلی کا ډبل دی ښا ګولاله خوب دی را هو جان دا ګولې چوم صبر دا با خواکم ښکارم څنګه پلی کې ډبل دی رونو ډبل دی پلی کې اکرام انور ویلکم پلی کې ډبل دی ډبل مې مس کاوه کنه رونو ډبل Thank you. Gole me wachu le sama bimarim. Game of the play ke runo. Doctor la la shagana ya kim mama ta la ras. Zamun kur sara yo kim mama de. Dream Guys, mashu. Thank you. Dama ta chara vishte. Fayaz, manana manana. دا چې چمره یو استودیو نه مننه کوم نه کوئی کار کرو گیفتنګ مې ول پوپا ها الک 3000 راته پورا جانزیب رويشتل جانزیب ٿینک یو جانزیب پتیم کې ته جانزیب پتیم ځان ټیټ کا زما زمري را پتا بس بالټي وبا
Iată, da, ma tata, lucky sata. Happy. Tap, tap, gawai, rulu, tap, tap, gawai, broad share, gai, mahke, tap, tap, okay. Oi, mori, profesor, gătăm zăcana zanda. Păs, dare cu dike, sar baratim, sar las. Tap, tap, jana, welcome. Tap, tap, gawai, rulu, tap, tap. Muntu, dasta, yo, gulale. Au, kana, thank you. Mână, na, da, zi, vrsa, په پاکستان کې څه حالات دي ګلاله؟ په پاکستان کې حالات ډېر خراب دي ګای. کارونه نشته، بندي خوان رنگ نشته د څه چې اته بجې کې ته به چې خاموشي د سړکونو خاري دي خوان نشته. ګلاله سکندې یو د شیر بچي په دام چې پر نه کړل لکه چې 6 تلړ شمه چې مې فلته نو ډېر خلک راټولې بس سندري او ځان خوشاله کی چې واپس راشي بس خوشاله نشته ګایز. وا وات Guys, please, tine zahară frică, guys. Plecă-i, uite, Runu, la plecă-i. Da, hamar bun, da, că plecă-i, Runu. Hărs nășe, Runu. Mă, bretă, nici da, bret, mă ta va să cană, nu. Bret, mă ta va să cană. Da, bă, trebuie, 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 da, ole, gulale. Vără, dălta, dună, voră, preuții, da, nu, da, pă, marți, dună, iechnești. Te, cum zic eu? Ză, să vă rog că ce nu zan folexit cu gana. Da, vă rog, nici zic că îmi da stea. Te-au smărit că cum zic? N-am arăt să-l am abat că. Te-au de